کمال هنرمند دی دا ما یو شیز پوره وکړه تاسو ته ما چې داسې کړه زما بچې دس داسې کړې جی ٹھیک شو جی تاسو گریوان کو لوکو زما بچې هم داسې کړې تاسو چار خراب شو زما بچې ما غشان کړې مطلب دا ستاسو کمال دی کنه جی چې د طارق جمیل نه چا څه ګټه ترلاسه نه کړه چانه جانشیر خان جوړ نه شو جی چانه قدیر خان جوړ نه شو چانه امیتاب بچن جوړ نه شو خو د بچی نه جہانگیر خان ضرور جوړ شو نو که جہانگیر خان چرته د تماچی پځای د لباس پځای باندې د گریوان پځای باندې د ریډس پځای باندې یو ښه تصویر جوړ کړو نو نوی نسل به خلار نو تلی بالکل ڈیفینیٹلی بالکل